نو خدای به چې څه کوي در سره او غریبانو ډېر خبر کوي ډېر خبر چې څه وکړم ډېر ښه وکړم چې څه کوم ډېر خبر کوي هلکه مونږ دا ویلی شو چې خدای بد وکړه دا مونږ ویلی شو اوس پنجاب کې چې خدای پاک څه وکړه نو مونږ دا ویلی شو چې خدای بد کړی دي اوس که زه دا ویم نو کافر کیږم که نه چې څه کړي ښه کړي د هغه ملک دی او د هغه وطن دی هغه ډېر ښه پوهېږي او د هر چا په نیتونو پوهېږي چې د چا څه نیت وي هغسې ورسره کوي چا څه نیت وي هغسې ورسره کوي خدای ته پته وه چې ستا په نیت کې څه دي نو هغسې درسره ځکه چې هغه خو انه علیم بذات صدور دی که دا ستا په سینو هغه عالم دی چې ستا د سینه کې ارادې څه دي ارادې دې څه دي نیت دې څه دی هغسې درسره کوي اوس نن هغه خلق هم راپاسي مونږ غوندې مولیان چې ټول عمر هم الحمدلله درویشانه تیر کړی دی دا هغه ډېره مهرباني ده او دا هغه ډېر کرم دی درویشانه ژوند هم تیر کړی او سړې روټو هم وخت تیر کړی هغه هم راپاسي نن وایي چې مولیان دسې دي او مولیان دسې دي مولیان خو دسې دي دسې دي دا ته څنګه د چا خوراک واورئ چې د بلو پرنټ کې سټي بلو پرنټ پیژني ها باړې والا دا باړه خو بیپو کنه د دغه سیزن بلو پرنټ کې سټي داغې ګټه د چا خوراکي داغې په ګټه حج ته تلي داغې په ګټه کور کې اوسیږي داغې د ګټې روټۍ خوري د در رګ و ریشه د حرامو ده که نه ارم راپاسي د غلبېل ورور او ما ته ووایي چې تا کې دوه سړي زه خو کوزه یمه زما کې دوه سړي نو ته خو غلبېلې که نه ستا خو رګ و ریشه د حرامو د مردارو جوړه نن په یو آواز مونږ ټول حرام خوره یو که نه په یو زمونږ خمبیر د حرامو جوړ قسم په خدای دی چې زمونږ د ملک نطفه د حرام ځکه چې پلار یې حرام خوري نو د هغه نطفه د حرامو شوه که نه هغې نطفې نه چې ته پیدا یې تا حرامي که نه نو زمون رګ و ریشه د حرامو د پلیتو د مردارو جوړ اوس مونږ راپاسو کوزې ته وایو چې تا کې خو دوه سړي دي غلبېل راپاسي چې تا کې خو دوه سړي دي نو ته دې ځان ته مو ګوره لږ دې خپل ګریوان ته مو د دې وجه نه عزیزانو د الله ارادې دې وخت کې پاکستان ته ښې نه دي او ښکاره یې ګورئ په سترګو ګورئ آئنده شپږ دیرشو ګنټو کې به نوره تماشه مو کوي هغه لړکانم نن خالی کړی شوه چې کومې لړکانې نه به د ملک د تقدیر فیصلې د پټو په وخت کې کېدې نن یې هغه لړکانم خالی کړه پائندہ 36 گھنٹوں کے بلڑکانم دے صفحہ ہستی نہ مٹا ہوش تاسو خیال رہا نو دا اللہ قہر پا بندونو نہیں ساری دا اللہ قہر پا بندونو نہیں ساری گی خدای تا رجوع شئی خدای تا رجوع شئی گناہوں نہ پرے دئی گناہوں نہ پرے دئی خدای ته سر به سجود شئ کینی تبا کیږئ په خدای قسم ته به ورته ګورئ
او بچی بده او بو اغست قرآن خدا وران دی ویلی که چه ویز فرقنا بکم البحر فانجیناکم و اغرقنا آل فرعون و انتم تنظرون ویز فرقنا بکم البحر یاد کئی کن آغا وقت چه دریاب می در تسیری کو او بنی اسرائیلو او تاسول امی نجات در کو او فرعون ورگڑی شو پا دریاب کی او دا دریاب دے منس تا سو سارا دا فوج نا نو اللہ دریاب توی چیوینی سا خوچی وینی ہو دا بنی اسرائیل ور تا دریاب پغار ولار نو اللہ وی و اغرقنا آل فرعون و انتم تنظرون فرعون میں سرد قوم پا دریاب کی رونی ہو و انتم تنظرون حال دادے چی تاسو ورتا کتا تاسو لیدو مارانی ولے چارا نا بچ کولیش اغا فرعون چی زانتا بے خدای وی او خدایم زانتا سلور سوا کالا وی سلور سوا کالا عمرو او پا سلور سوا کالا کی پا سرکم نو درد شوی نو چه سلور سوا کالا پس خدای رونی وو اللہ وی تاسو ورطلی دو ما رونی وو چارا نخلاصو لینش نو دا خدای رانی وم نزدی سکنٹونو کار دے دا شپے با پروتی او سار لبا دیو بدا کور نگیر چا پی کولیشی نشی کولی پروت با سار لبا بدا دیو کور نگیر چا پی دا وطو لار بدا نہیں خدای تا رجوع شئی خدای تا رجوع شئی دا سرمایہ دار و سجدے لگول پرے دے خانانو تا سجدے لگول پرے دے خدای تا اگو رئی خدای تا رجوع شئی خدای خپل رازق خدای خپل مالک خدای خپل بادشاہ اگو رئی دا دنیا بادشاہان دا غسی زونہ دی چی دا گو رہی ہے در پا در خاور پا سر گرزی پا ملک دا اوبو لار نشی راٹنگا ہو لے دا دا دنیا بادشاہ نو چی پا کلی اوبو درزی او دا دنیا بادشاہ دے کلے نشی بچ کو لے نو چی تا خدای رونی سے پا قیامت کے تا دا دنیا بادشاہ عاشق تا چوئے چی دا دا ما شکی یو ویخت دے مال را یو اس خپا نشی ماما اس تاسو عاشقان کم زیدی او ما شکی کرده گی یعنی منگو بدا زی ملکی و زیگی گی اخپل خزم بلا شروع پل خزم قسم پا خدای دے کدا خلق پلو خزو نم خبری یہ چرتا لارا لونوں نم خبر نہیں زمونگ دا ملک لونا دا خلکو دا پردول لونڈانو سر نگر زی تا سوی گو رہی نا اس عاشق صادق دا کہ یہ ہوئے اختر نا بچوئی چه دیار در با پا ہزار در مال ورنکم آشنائی بدی پا این و آن ورنکم آن کئی او ظلیم دی زلفی پلاس کی اوزی یو ویخت با دی پدرس جہان ورنکم آن یو ویخت دی پا خدای قسم چی پٹولی دنیا ورنکم سو نوی نمستا سترگی کا خدای کان دی سو نوی نمستا سترگی کا خدای کان دی عزرائیل لبتر حغیزان ورنکمان دا دیر لویا داو دا عزرائیل سوک دے چنیز دے راشی چی ترسو میں تلی درے دے
بیا پر رحمان دا استاد شنڈ جام حرام دے ستا شنڈ پورے چکم جام او کٹورے لگے دلے دے اب زما شنڈو لچنگ رہے زما شنڈے دے قابل نہیں پر رحمان دا استاد شنڈ جام حرام دے سو دخپل وینو جام تاوان ورنکما چه ثابت کٹورے میں دخپل وینو نہیں بیولے ستا دخلے کٹورے زما شنڈو تراتلل حرام دے عزیزانو دا ز لیونے ما ز دا آغا مقام خبری کو ما چه نپا خپل دا آغا میدانی مونو تاسوی نو بس اسی وقت سرا تیرو کنا جی وایا کنا تو خودم دیر نہیں وقت سرا تیرو جمعی ٹیم دے او جمعی ورز دا بس ٹیم سرا پاس کو تاسم چه باروزی پخپلو کی بیو بلا اگی وحی را وحی خی ہوئے و بدے ہوئے و پلانے ہوئے و ڈنگڑے ہوئے و دا قسم در تا خرم چه پٹی کم نکوئے ایمان در مل زکا چه زس دا بل جان خبری کو نو داغا جان نزیم او نتاسوی خو ٹیم سرا پاس کو تاسو خیال دار کم درد چه دا سڑی پڑ کی یو زل پیدا شد آغا درد بیا پا اس آر نہیں گورا ایوب علیہ السلام دیر لوئی جلیل القدر پیغمبر وذکر عبدنا وذکر عبدنا ایوب اذ نادى ربه انی مسنی الشیطان بنصب وعذاب ارکد برجلک هذا مغتسل بارد وشراب قرآن وذکر عبدنا ایوب اے زما پیغمبر دے قوم تا دا ایوب علیہ السلام خبرو کا اڅنګه سره ګډه او چیلې ډېرې شیطان خدای ته وی چې یا الله د ایوب علیه السلام زکه ستا عبادت کړي چې ګډه او چیلې ډېرې دي چې اسینه خدای رانه دا چیلې وانه الله وی خا تا باندې بد مرکه کوم خور کې وبراله او سمره ګډه او چیلې چې په خور کې سره دې ټوله وبویو شیطان ته خدای وی چې اوس وای وی یا اللہ ات زامنی دی پا دے زامن و ازل جوڑ دے چیسے نا کدہ زامن را نا خدای والی نو بیا بچ سکو ہم نو دے یر استا عبادت کی چی دا زامن را نا خدای والی ایوب علیہ السلام دشپی پخ پلا کوٹا کے ناستے ہو لگیا دے اللہ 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 واو رئی عزیزانو پیرانو میرانو نہ خطا سو طریقے مریکے ڈیرے کوئی ہو یو ٹکے زمام ہو رہی چ سیوا د دینا گورے بل ٹکے ہو نہ کئی ز اللہ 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 چ دا اللہ ٹکے ہم پدے زڑ کے کور جوڑ کی ترخص واہے پیچکس چلے فروٹ خرسے گاڑے چلے دکاندار تلا تلے وغیرہ وغیرہ وہ جب ادی چی لگی آئی چی اللہ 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 نوری وظیفی نشت ایوب علیہ السلام لگیا دے اللہ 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 پا تو آڑو زامن کوٹا را پرے وقت اتو آڑا تلان شیطان ور تراغے ایوب علیہ السلام توئی چی تب اللہ اللہ کے لگیا یا تو آنا زامن دی کوٹی لاندی شو ویل چت پی دا پاسا دے ویل یاو ویل الحمدللہ خدای دا خخولو ندیم زخلاس کا شیطان تیویزا خدای خخم پخ پلا کر بیا لگیا دے اللہ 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 او چوئی فصبرن جمیل واللہ المستعان على ما تصفون صبر لوی کور دے صبر نہ لوی شے پر دشت لوی مصیبت در باندے را گئے
او صبر دیو کو دین لوی مقام دی. ایوب علیہ السلام پخپل برد کے لگیا دے پا زامنی پروام خدای ستا مالو او تا واغستو ستا مانتو تا واغستو حلکہ چیز تا سر زامانت کی دے مدر نیو سم نور پس بجاری تا سو بجاری ور پس اولاد دا خدای امانت دے خدای در کرے دے او خدای واغستو اب رخلاص تیچے علاج رحمان بابا ہوئی زوی د پلار په غېږ کې پروت وي روح لاړ شي د قضا علاج په مور او په پلار نشي د قضا علاج په هیچا نه کېږي علاج صبر دی او دا ټکی ویل دي چې انا لله و انا الیه تکلیف راغی او انا لله دې ویلې د دې به ډېر لوی اجر خدای تا تم درکې وه مړي ته یا شیطان ویلے خدای تا چی اللہ دا ایوب علیہ السلام با بدن جوڑ دے زکستا عبادت کی چیسی نا بدن کی میں سگڑ پر جوڑنے کی ویل خواب ہے اللہ بیمار کرو ایوب علیہ السلام دا سی بیمار کرو چی اتل اسکال ہے پا کٹوا جو اتل اسکال اپ ایوب علیہ السلام پا کٹ کے کرو او خدای تا چا ہوئے چی یا اللہ ٹولا بیماری ستا دا طرف دا ما تا بسر استر کو قبول دا ایو عاشق وہی کنا وہی تو راچی سود کے مرا بہجر میں سوزی تو راچی سود کے مرا بہجر میں سوزی ولو فرحت بہذا رضی تو بزرری دا سحر دے بات تا وہی بات تا سحر بات پی جنے سحر بات پی جنے ماما یخ لگ سحر کی باد نسیم لگی خستہ ہوندے بات نو داشے کوئی چے اے دا سحر بادا که زما د یار کوسی ته ورغی نو زما سلام ورته ووایه او بیا ورته ووایه چې تو راچی سود کې مرا په هجر می سوزی ولو فرحت بهذا رضیت بالضرری تاله سفلاس درزی چې په خپل جدایۍ کې ما سوزئے ہاں ولو فرحت بهذا رضیت بالضرری که زما پس وزیدو ته خوشحالی په خدای قسم چې ستا د لاسه په ځان ته اور لګولو زه خوشحالی سبا په کوچه جانان گر همی گزری اذا لقیت حبیبی فقل له خبری ترا چی سود کے مرا به هجر می سوزی ولو فرحت بهذا رضیت بالضرری ایوب علیہ السلام ورته وی چه پروردگارا د دین زیات مرض را باندې کې د استاد لاسته ز په خوشالم خو جب او زړه ته می سموای چې تا په یاد او ما دا جب او زړه می م بیمار وا چې تر انا چرته هیر وکی دے شیطان تا خدای ہوئی اس وایا او یا اللہ معافی با جبرائیل علیہ السلام اتلس کالا پس اللہ رو لے گر چور شایوب علیہ السلام رو چت کا اور توایا چی دا خبا پس مکا ہوا جبریل راغے و ایوب علیہ السلام رو چت اور قد برجلک چې خپای والا نو د خپې لاندې چینه را ووت ورته وایي هذا مختصل بارد و شراب په چینه کې وله غوپه ورکړه خو چې غوپه یې ورکړه او راوی ویستو داسې و لکه چې دیاډو چېرته بیمار شوی دی ښځه یې تلې وه مزدورۍ پسې هغې به مزدوري کوله او روټۍ به پیدا کوله او ایوب علیه السلام له به پرېزانه راوړه
چراله چې کټ کی ګوري مریض نشته ځکه چې ایوب علیه السلام خو جگ جوړ ناست خزی ویل یا الله زما بیمار څه شو آواز ورته د اسمان نه وشو چې کتاو د بیمار سترګې دی په خپلو کې ولګې دی نو یو بل به سره وپېژنئ چې ایوب علیه السلام داسې ورته وکتل نو د خپل میړه سترګې وپېژن نو ورغارې وته او په سجده پرېوته او د خدای بلې مهربانۍ ته په دې بیمارۍ کې ایوب علیه السلام دې په څه خفه شوی ورته وی چې زه جوړ شم و ښځې تا به زه سل دورې وهم قسم یې خوړلې ایوب علیه السلام وویل چې یا الله دې ښځې ته خو ما سره ډېره خواري وکړه او ما قسم خوړلی چې سل دورې به دې وهم نو الله ورته وی چې ایوبه نری نری لرګي راغونډ کړه یو سل او یو داسې ګېډی غوندې ته جوړ کړه په هغه د سلو لرګو په ګېډي یو ټپ هسې دې له ورکړه نو قسم نه به خلاص شي تاسو خیال نه نو د الله مهربانۍ هېڅ سره سبې نه دي هېڅ سره موږ ټول دا غیو دا کائنات ټول دا غدې خو اهدن الصراط المستقیم له د ایمان په سترګو وګورئ چې خدایه دا سمه لار څه ده او ما ته څه کول پکار دي واخر دعوانا ان الحمد لله یم بلبل خزان وهلے جہان گورما دا گلنو دا وحدتا گلستان گورما چه دامن پریتو تیا نو تپراتو نو او کنان گورما چستا نوری پوج بنا کی زلی دلو بے نیاز زہغا خبریان گورما چی دنیا تی وشا او تا تمخونو عشق پور ستی عشقان گورما لا تر غسام درمان لیدلے ندے بے آرام مگر زم درمان گورما نو پباور او برسی سا کنان پیخی گما او که هر سو لکد نوح کشتی بان گورما یم تبدیل د تبعی استے لا تجرید نام بوستامی او خرقانی عزیزان گورما نو د حجاز مدینه لری د زمانانو او ز د زړه په مدینه کې جانان گورما با مهنت د بینیا زوسال ګران دې بی مهنتا چرت لوٹا او تالان گورما نو عبداللہ یم اورک شوے یم دزانا او پزرو دمخ دنورک دزان گورما بلبولان وہی نارے بلبولان وہی نارے پسر درو کی زار شورو زگد د یسرب پنے زارو کی زار بلبولان وہی نارے آئے بلبولان وہی نارے پسر داروں کی زار شورو زگد د یسرب پنے زارو کی زار بلبولان وہی نارے آئے او شورا جمع بورا گانا ٹول دے شا
عشق با اذانا او شورا جمع بورا گانا ٹول دے عشق با اذان مؤذن دے دا یسرب پا منارو کی زار مؤذن دے دا یسرب پا منارو کی زار بلبولان وہی نعرے بلبولان وہی نعرے پسرداروں کی زار شوروں زگ دے دا یسرب پنے زاروں کی زار بلبولان وہی نعرے آئے او پکم شوق کی عاشقانا تلپلا راد کنانا او پکم شوق کی عاشقانا تلپلا راد کنانا ننہا غاد دو ہے جاس پتم تارو کی زار ننہا غاد دو ہے جاس پتم تارو کی زار بلبولان وہی نارے آئے بلبولان وہی نارے پسردارو کی زار شورو زگد دو یسرب پنے زارو کی زار بلبولان وہی نارے آئے او نابوی اکڑا عملا دم روینی پا مقتلا او نابوی اکڑا عملا دم روینی پا مقتلا لاکا دی زما دستر گفوارو کی زار لاکا دی زما دستر گفوارو کی زار بلبولان وہی نارے آئے بلبولان وہی نارے پسردارو کی زار شورو زگد دیس رب پنے زارو کی زار بلبولان وہی نارے آئے او عبداللہ کوی سے زلائے بس کما کرا نور ویلائے او عبداللہ کوی سے زلائے بس کما کرا نور ویلائے دمرا خوند دے دا شیر پا فکرو کے زار دمرا خوند دے دا شیر پا فکرو کے زار بلبولان وہی نارے آئے بلبولان وہی نارے پسردارو کے زار شورو زگ دے دا یسرب پنے زارو کے زار بلبولان وہی نارے بلبولان وہی نارے پسردارو کی زار شورو زگد دیس رب پنے زارو کے زار بلبولان وہی نارے آئے یونور دید یونور نجہان ڈک دید ضرور مکین دا ضرور ڈک دے مکان ڈک دے دا ضرور یونور دے دا یونور نہ جہان ڈک دے دا ضرور مکین دا ضرور ڈک دے مکان ڈک دے دا ضرور واحد وی پا وحدت کی کسرت وی بالقوا واحد وی پا وحدت کی کسرت وی بالقوا معلول وی پا خارج کی خو علت وی بالقوا یو شید پا ظاہر کی نہان ڈک دے دا ضرور مکین دا ضرور ڈک دے مکان ڈک دے دا ضرور یو شید پا ظاہر کی نہان ڈک دے دا ضرور مکین دا ضرور ڈک دے مکان ڈک دے دا ضرور یونور دید یونور نہ جہان ڈک دید ضرور مکین دا ضرور ڈک دے مکان ڈک دید ضرور دی اہل جہان ڈیرتی نہ جوڑ شوے جہان یو دیا دی اہل جہان ڈیر خود جوڑ شوے جہان یو دے افراد دبا
بیان ڈیر دی نظر اکڑا بیان یو دے دقیق مسال دا بیان ڈک دے دا زروں مکین دا زروں ڈک دے مکان ڈک دے دا زروں دقیق مسال دا بیان ڈک دے دا زروں مکین دا زروں ڈک دے مکان ڈک دے دا زروں یونور دے دا یونور نا جہان ڈک دے دا زروں مکین دا زروں ڈک دے مکان ڈک دے دا زروں واحدات وحدت ندی قربان شا وحدتنا واحدات وحدت ندی قربان شا وحدتنا سایدی دا وجود حقیقی دی وجودنا مخفی ندی مخفی ندی پشکل آیان ڈک دے دا ضرور مکین دا ضرور ڈک دے مکین